نن وسو خلکو ریجیکٹ کو دو ته پته ولګی دی چې خلکو نن دې حالات تراغله دی چې دوی مونږ په ټماټر هم ولي پسخه ګویوم ولي خو وس دغه یو رنگ ور پرې خو دی شو شای ور پرې خو دی د کابل میر راشي نو مطلب دی زما صوبایي وزرام زما دی مطلب دا دی کما دغه د بلدیاتو محکمه چې د عام زمنګ وزیر دی نو زه ته دا خبره کوم چې دا د دوی خو د کور نه دی راوړي دا ملک یو اداره ده مطلب دا دلته کې هر دغه خپل کاری پوښوي نو دا خو بزدو ته بیا په ټیم کې خیر ان شاء الله خیمه چې کله زمنګ میر راشي زمنګ مطلب تحصیل ناظمان ناشي چې زه د بیا دغه میر او د تحصیل د ناظمانو چې کم کاری او مطلب د عوامو چې کم خدمت حقوق چې دا د بیا موږ د دوه مرینه د غپل نه نسو څنګه به تر وباسو دا دو ځان اوس یو نه ناره جوړه کړي مخکې به دوه وی چې مطلب دا موږ له اوټرا کې موږ نوجوانان لدا کو دغه کو دا کو کرپشن کلا غانه دا ختم شوي نن دوه خلکو د خپل چهره مخامخ کول نه شي تب 2013 کې قوم منتخب کړي وي تب 2018 کې د غناره کول شي مطلب زما ما دا کړی دی نو نن زه دغه خپل زما رونه دی زما ډیر محترم دی خو زه هغه ته دغه درخواست کوم چې مطلب دا لري چې په خپل ناره باندې راشه د قوم نه اوټ والا کم منشور چې ستاده مشر دی کم ناره چې ستاده مشر والو چې بدل یو کرو نوکریاں در کوم ما کورونه به جوړم درې نیم سو ډیمونه به کوم خلک به د سعودي عرب نه بهر ملکونه ناراضي او خلکو بس خلک بلی ویزه بعد ختم کړو او بعد بدل کړو په ټیکټ واغستو چې راشه دلته موږ ته په هوټل کې بنو کریان نو هغه خود په لکه او خلک زما وروره بیروزګار کو نو تراشه د خپل قوم نه په اغه لول دشته احتساب وک او راشه په اغه ناره اوټ والا زمون خو دغه عقیده ده دا ایمان دی مطلب دا دی مونږ د جمعیت علما چې مشرانو کمپلیټ پارم دی مونږ د خپل نظریه مطابق مطلب دا خپل باغ نظریه اوټ غواړو خو زه د خلکو ته ایران یم زم څنګه چې دا ویل ته په زمانہ بر بل ملګریم کړو ان شاء الله تعالی چې دو محکم دا تیر اتکا لسنه د کړو سمې خان زده دا ګارانټي دوی مکه دولت دا د د د سیل می دا کونسلران او د میر چیرمنان ورکی په خوده یقین وکړه کبي هم دو سر د مچې دمي دا دو سره پو ټیم نشته دو پو یګینو مطلب دا دا خوده سي ست سم د میلي یا د ګراوند ماحول خوند د چیرازه اتند ته دا چوتو زه بدا چوتو دا د دې شنه دا سیاست د سنجیدو خلکو کار دی سملې ته دغل تک په منصب پدی کرسو باندې کې ناستل د په هانو خلکو کار دی جمعیت العلماء اسلامي او نظریه لري او سوچ لري په هغه سوچ باندې مطلب دا چې د قوم چې کم حقوقي مطلب دا هغه به هر کور دروازې ته رسی خوده دو سره وس نور نه ختمه ده نو دو دغه یو هر به استعمالې چی او دا تاسو کتلیم دی پکته پیزوان کې چې دا الیکشن شي نو دغه وزره په خپل دا ویلی چې خپل رونه او ریرونه ولاړو دای ویلی دي که زمونږ د سړی کامیاب نشو دا بل کامیاب شو نو موږ غول نه پاند ورکو نه دغه ورکو نو څنګه چې دا ملک د دوه دی دا زمونږ مطلب دی زمو استاد د ټیکس پر اوپر مطلب دا دی د قوم روپی دی په غو لګي دوی موږ له کور نه راوړي ان شاء الله تعالی جمعیت العلماء اسلام چې په دې ملک سیاست کې نو مطلب دا دی هغه په دغه حواله باندې پویږي چې د قوم حق په بیا مطلب دا دی موږ څنګه راچوتو دی خلکو ته به راوړو او ان شاء الله تعالی به دا و ته بیا موږ په ټیم باندې د دې جواب زه مختصر دا درکم دا و ته بیا موږ په ټیم باندې وخیو چې مطلب دا کله زمونږ میر راغی او ته زمونږ مطلب دا بیا د قوم حق ته زمونږ ایثار بیا موږ پوښ او تاسو پوښ.